رمضان المبارک کما مبارک میاشتا پنځه عبادتونه دې سره ډېر خاص تړلي شوي دي او مخصوص عبادتونه دي چې د هغې تعلق ډېر زیات د میاشت سره دی. په هغې کې اولنی عبادت هغه روژه ده، دویم عبادت تراویح دی، دریم عبادت قرآن ورید دی، او سلورم عبادت هغه اعتکاف تی، او پنځم عبادت هغه د قرآن هغه د ګناه پرې ښودل دي. دا څو عبادتونه شو؟ پنځه عبادتونه. روژه شوه، تراویح شوی، قرآن وریدل شو، اعتکاف شو، او ګناه پرې ښودل. د دې روژې میاشت سره د دې عبادتونو ډېر زیات تعلق دی. زما عزیزانو، اکابرو کتابونه می اوچت کړو، کوشش مدائی چې زما د بیان هر یو لفظ هغه هاوی چې کم اکابرو بیان کړي. نو ما سډېرې عجیبه خبرې مخې ته راغلې. اکابرو لیکلي دي، تاسو به کله کله لیدلی بل زیات راشي بنده پسې، بجلی بل او گیس بل، او نن سبا خو ماشاءالله سم زیات را روان دي. نو هر یو کس پریشان دی چې وجه څه ده. بسا اوقات داسي چې میټر تیز روان د حد نه سیوا، او د نن سبا میټر خو ماشاءالله چې په کباړ کې پرتی نو بیا هم روان. نو میټر تیز رواني، بل تیز را روان. نو الله رب العزت پدی مبارک میاش کی میٹر 30 کی اللہ سو کی میٹر 30 کی یو همونگا میٹر 30 ہو، او اللہ رحیم و کریم ذات تے. نو اللہ میٹر 30 کی ولی یولس میاشت انسان گناہونا کری، یولس میاشت د منزون پریخی، یولس میاشت د اللہ ناراضه کړي، او اوس دا میاشت چې الله راوستا. نو د دې میاشت مقصد دا دی چې په دې یو میاشت کې د یولس میاشتو ازاله وشي، ګناهونه ختم شي، کم منځونه د پاتې کړي دي دغه اجرونه دته ملو شي، نور د دنه ګناهونه شوي دي هغه ختم شي. نو الله د باندې د مهربانه میټر په 30 کی سپی 30 کی میټر په 30 کی د نیکو نیکیانو میټر چې کم دی هغه ډیر تیز روان، هاي لیول باندې آخری لیول باندې روان. هو هاي افسوس اللہ دا عبادت میٹر 30 کی، اللہ دا نیکو میٹر 30 کی، او دلتا مونگا مسلمانان دا گناہون میٹر 30 کو. اللہ واز لگئی وی دا سیزن میاشرالا، دا عبادت سیزن، دا نیکو سیزن، دا تلاوت سیزن، دا صدقات و زکات و خیرات و سیزن. او مونږ دلته आवाज لګو په بازار کې چې سیزن راغی، نو چې تاسو کې د سیزن نو د دنیا سیزن، الله د آخرت سیزن لګولي. هاي افسوس مونږ د دنیا سیزن لګولي. زما عزیزانو، الله میټر 30 کی او سینګه 30 کی، داسې 30 کی
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائل پیو فرض چې بنده کله نفل کی یو نفل الله ورله هغه نفل د فرض په برابر کی عبادت نفل کوي ثواب د څه ملاويږي فرض ملاويږي او کوي فرض ثواب د څه ملاويږي د اویا ملاويږي یو منټ باندې یو روپے خیجی مثلا د بجلی په یو یونټ باندې یا د ګیس په یو یونټ باندې مثال در کوم پویولو د پاره یو روپے راځي او بیا یو وخت راشي چې په یو روپے باندې او یا روپے راځي په یو یونټ باندې میټر سونه په بره لاړو نو چرته هو یو نیکی ملاوے دا پدیر وضو کی تو یو منزو کی نفل دا یو من ثواب یو سپارہ دی ہوئی دا یو سپارے ثواب 10 روپے دے صدقہ کڑے دا 10 روپو ثواب خوچ روجئی میاش رالا اللہ میٹر تیز کو او داسی تیز کو زوانا چے اس بکے نفل اللہ با ثواب دا فرض در کئی کہ با فرض اللہ با دا اویا فرضن ثواب در کئی تدین بل غٹ رحم و کرم با دا اللہ با ہم باندے سی او یو دیر عجیبا نکتا او یو دیر عجیبا خبرہ پنور و عبادتونو بم انسان جنت تزی پنور و عبادتونو سر با انسان جنت تزی خو حساب باور کئی او نور عبادتون بے دا حساب نہ بعد جنت تبوزی خروجہ آغا عبادت تے چی دابا انسان جنت تبوزی خو بے حساب و بے کتاب بے جنت تبوزی نور عبادتون بم بند جنت تبوزی خو التب فرختی اولالی چی حساب راکا او پدی کی نو ٹینشن نو پرابلم او حدیث یو ډیر خیسته حدیثونه هټول خیسته دي خودی حدیث کو زما سترګې کولو کړي قاضی حمید اللہ خان رحمت اللہ علیہ دا علم و عمل دا علم سمندر انسان فرمائی حدیث نقل کر دے دروجی پا باب کی در رمضان المبارک پا